السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. دوستانو په دا ویډیو کې به تاسو د واتس اپ یو ډیر شایسته سټینګ دروښیم چې تاسو خپل واتس اپ ته څنګه فینگر پرنٹ لاک ورلګولی شئ. دوستانو که تاسو غواړئ چې تاسو واتس اپ تاسو بغیر هیڅوک هم نه کړي استعمال او تاسو فینگر پرنٹ لاک ورلګوي خپل واتس اپ ته، نو ویډیو تر اخره پورې وګورئ او له ویډیو خپل دوستان سره شیر کړئ او زموږ چینل سره سبسکرایب کړئ. نو راځو د ویډیو طرف ته دوستانو ویډیو شروع کوو. د دې لپاره دوستان تاسو راسئ خپل واتس اپ خلاص کړئ. کله تاسو خپل واتس اپ خلاص کړئ دوستان، نو تاسو به راسئ په دا درې ډاټ په کلیک وکړئ. نو تاسو خپل د واتس اپ سټینګ له راسئ. کله تاسو واتس اپ سټینګ له راسئ دوستان، تاسو به اکاونټ باندې کلیک وکړئ. نو دوستان بیا به تاسو په پرایویسي باندې کلیک وکړئ. کله تاسو پرایویسي کلیک وکړئ دوستان، تاسو به اخري اپشن له راسئ فینگر پرنٹ لاک. نو دا به دوستان تاسو کلیک وکړئ. که تاسو موبایل چیرې فینگر پرنٹ لاک لري او تاسو فینگر پرنٹ لاک ورلګولی دوستانو، نو تاسو به سمپل دا آپشن اون کړئ. کله تاسو دا اون کړئ دوستان، دلته به تاسو کنفرم کړئ خپل فینگر پرنٹ. نو دوستان تاسو بلته خپل ګوته په کښېږدئ، نو تاسو په فینگر پرنٹ به کنفرم سي. نو دوستانو کله تاسو دا فینگر پرنٹ کنفرم کړئ، نو تاسو دلته درې آپشن راځي دوستان. ایمیډیټلی افټر 1 منټ افټر 30 منټس. دوستان ایمیډیټلی که تاسو په دې آپشن چې دا ټیک مارک ولګوئ، نو دوستان بیا کتل تاسو یو وار هم واتس اپ خلاص کړئ، بیرته ووځئ، بیا راسئ، بیرته ووځئ، نو هر وار به ستاسو فینگر پرنٹ لاک غواړي. دا بل دوستان افټر 1 منټ که چیرې یو وار تاسو خپل واتس اپ خلاص کړئ، بیا تاسو بند کړئ، کلوز مې کړئ، 1 منټ بعد بیا ستاسو واتس اپ فینگر پرنٹ لاک په لګېږي. دا بل دوستان 30 منټ، نو دا کله تاسو یو واتس اپ خلاص کړئ او بیا بند کړئ، بیا 30 منټه بعد بیا ستاسو فینگر پرنٹ تاسو څه غواړي. نو دوستانو تاسو دلته ایمیډیټلی باندې کلیک وکړئ. ول دوستان داسې یو وار تاسو واتس اپ خلاص کړئ، کلوز یې کړئ، بیا چې بیرته دویمه راسره راځئ، بیا فینگر پرنٹ لاک غواړي، بیا تاسو کلوز کړئ، بیا چې راځئ اوپن کوئ، بیا به ستاسو فینگر پرنٹ لاک غواړي. نو تاسو دوستانو په دا دوه آپشنونو باندې کلیک مه کوئ، ایمیډیټلی باندې تاسو ټیک مارک ولګوئ. دوستان اوس یې ګورو چې فینگر پرنٹ لاک لګېدلی دی که نه. نو زه راځم زه بیک له اوس واتس اپ خلاصوم، نو ګورو دوستان فینگر پرنٹ لګېدلی. اوس که زه بیرته کلوز کړم، بیرته راسم خلاصوم دوستانو، بیا فینگر پرنٹ لاک زموږ څخه غواړي. نو که چیرې تاسو په دا نور دوه آپشنو کلیک وکړئ، نو په دا دویم آپشن کې ستاسو 1 منټ بعد بیا واتس اپ تاسو کلوز کړئ، 1 منټ بعد بیا فینگر پرنٹ لاک پر لګېږي، او دا بل 30 منټ بعد بیا ستاسو پر واتس اپ باندې لاک لګېږي. نو تاسو ډېر احتیاط وکړئ دوستان، دلته ایمیډیټلی باندې تاسو ټیک مارک ولګوئ. نو دوستانو د نن ویډیو امید لرم دا ویډیو به ستاسو خوښه سوي. یاره که چیرې دا ویډیو ستاسو خوښه سوي، نو ویډیو خامخا در سره لایک کړئ زموږ د حوصله افزایي دپاره دوستانو، او چینل در سره سبسکرایب کړئ او ویډیو خپل دوستان سره شیر کړئ. انشاءالله په بل ویډیو کې بیا سره غواړو. الله حافظ.